مونه درې زره کسان به وایي چې پیسې وکړي مو پکې بل بلونه چولې دي اوس پیسې پکې نشته مو چې و پښې لرم چې هغه ته خو دې کې پیسې چولې دي اساس شو زرتونه سو دې مو دغه شو خو بس خو به دې پر وډو نوروز مرحوم چې کومه زوجه محترمه وه نصر لوده دی نزو لوده دی نظیر ده دی اصغر ده دی ولیده وه الله دې وبښي اولاد الله در صبر وکړي دا بس هغه خیر ځای دی جنازه بس رفضت الله پوکته دا کنه پامش په خره روغ نه تا خوښ سره غیر اجر مو نه نه مړای ته خو یا ا ان تر زړه په دې ډیوټي وکړه له ربني Ну, я хабар.
تكون دو اجازات انا خلو مع ذاك بس مخكي مش لانش و تتوسع خوضا بوضو سيخوضا مخلصتي و كبير يوم بورا قتلي و تنال سبسكرايب شايني و سبسكرايب اكي بليز ها مرو يلا فامون